السلام علیکم دوستانو، الله تعالی مو جوړ او خوشاله او آباد لره. سلار ځای څخه زموږ وظایف ګوري. الله تعالی مو په زندگی کې تل کامیاب او بریالي او خوشحاله لره. دوستانو یو وظیفه درخیم خاص کر دی هغو خلکو لپاره چې دی خوښي شی دته خوښ وي خو هغه نه ورته میلاویږي او بیا د ټول عمر په ټینشن کې وي. مثلا دا ټینشن یو داسې بیماری ده چې د دې علاج نشته. په پښتو کې به درته وایم چې سړی ټول عمر دیغ وي، طبیعت یې نه برابرېږي، طبیعت یې نه سمیږي. ولې؟ ځکه چې یو شی د ده زړه غواړي، هغه خوند ورکوي چې کاش دا ما ته رسېدلی وی خو هغه نه ورته رسېږي. نو بیا دا سړی ډېر سخت په زندګي کې دیغ وي، ډېر ټینشن ورباندې وي. بیا دا سړی زندګي پر هغه لیول باندې نشي تېرولی کم چې عام خلک تېروي. دوستانو ټینشن یو داسې مریضي ده چې د دې علاج نه له ډاکټرانو سره شته، د دې علاج له هیڅ چا سره نشته، بلکې په وظایفو سره دا ډېر زر ختمیږي. اکثره وخت یو انسان ته الله تعالی ښه زیاته دنیا ورکړی وي خو بیا هم دی په ټینشن کې وي، دیغ وي، طبیعت یې نه برابرېږي. یا یو چا ته الله تعالی ښه ډېر اولاد ورکړی وي، پر هغه سربیره هم د ده زړه قرار نه نیسي او دیغ وي، په ټینشن کې وي. یا اکثره وخت دوستانو مخکې ما درته وویلې چې انسان ته د خوښي شی نه رسیږي. نو کله چې د انسان ته د خوښي شی نه رسیږي، د ده زړه غواړي هغه شی خوند ورکوي، هغه که دنیا مال و دولت وي، که اولاد وي، یا که د خوښۍ رشته وي، نو دا دته نه رسیږي. بیا دی په زندګي کې په هغسې ډېر دیغ وي، په ټینشن کې وي. نو ډېر خلک ټینشن و دې حالت ته رسولی دي چې ځان وژنه کړې ده، ځان یې مړ کړی ده. ولې؟ ځکه تاسو اکثره له هغو خلکو پوښتنه وکړئ چې هغه په ټینشن کې هغه پر زندګي باندې خوند نشي اخیستلی، هغه له خپل ژونده سخت بیزاره وي. هغه تاسو باور وکړئ په دې ژوند تر مرګ زیات خوشحاله چې کاش ما ته الله تعالی مرګ راوستی وی، ځکه چې دی په ټینشن کې ده. دی باید خفه نشي، دی باید په دې باندې نشي خفه، ځکه چې الله تعالی د ټینشن لپاره ډېرې خوندورې وظایفې رالیږلي دي. دوستانو دا وظیفه زه درښیم که هر کس په ټینشن کې وي او په دې مرض باندې اخته وي، الله تعالی به د دې ذکر په وجه باندې هغه ټینشن ورختم کړي، زړه به یې قرار شي. ګورئ دوستانو، له ټینشن څخه دومره زیاتې بیماریانې پیدا کېږي چې زه تاسو ته دا بیان کړم، تاسو به حق حیران شئ. له ټینشن څخه اوله بیماري دا هم پیدا کېږي چې انسان ته د اعصابو بیماري راځي، د دماغ یې کمزوری کېږي، عصابي کېږي. نو انسان سو اعصاب خراب سو، هغه انسان لیونی کېږي. انسان چې لیونی شي، د هغه زندګي تباه سوه، برباد سو، ځکه چې هغه بیا پر شي باندې خوند نشي اخیستلی، هغه په کور اولاد بچیانو په مال دولت دنیا په شي باندې هم نه پوهېږي، ولې خو لیونی شي. اکثره وخت دوستانو تاسو د یاد وي چې د ټینشن له وجې څخه یو انسان په نشه باندې هم اخته کېږي. ولې؟ ځکه چې دا ساینسدانانو ثابته کړې ده او دا هم دغسې چې د ټینشن په حالت کې چې کله یو انسان دغه نشه وکړي، نو هغه انسان ته یو قسم خوشي او خوشحالي محسوس کېږي. مثلا په دې دوران کې انسان چې کله دیغ په ټینشن کې وي، دوی دا وایي که په دې دوران کې یو انسان نشه وکړي، دغه انسان طبیعت ډېر سم وي. خو زه به درته ووایم چې د انسان طبیعت سم نه وي، بلکې انسان نشه سي. نو کله چې انسان نشه سي، هغه ټول چې کم په زندګي کې دی ورڅخه دیغ و، په ټینشن کې و، هغه ځنییر سي. هغه نشه پر عقل باندې غالبه سي. نو کله چې نشه پر عقل باندې غالبه سوله، هغه چې دی په زندګي کې دیغوي، هغه شیان چې دی په زندګي کې په ټینشن کې اچوي، هغه د ده له دماغه د نشې په وجه ووتلو، هغه ورڅخه ختم سو، نشه پر غالبه سوه. نو ځکه چې یو قسم خوشحالي دته محسوسېږي. خو کله چې دا نشه ختمه سوه ولاړه، بیرته دی پر هغه حالت باندې ده، بیرته په هغه ټینشن کې ده چې بالاخره دغه حالت ته ورسېږي چې انسان له دې وجې له ټینشن څخه رویني سي یا چرسي سي، موالي سي. نو دوستانو د دې راګرځېدلو لپاره زه یوه بهترینه وظیفه درښیم. د الله تعالی جل جلاله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي
چې انسان چې کله په ټینشن کې سي یا د انسان زړه سره خوري د انسان زړه قرار نه نسی دیغت کی وي او ټول ژوندۍ په منډو باندې وي دغه لپاره الله تعالی ډیر خوندور اذکار لګیل دي هغه ذکرونه دي کوي الله تعالی به د زړه قرار راولي او له ټینشن څخه به د خلاص کړسي په هیڅ شکم د ټینشن علاج په یو شي کې نسته صرف او صرف په وظایفو کې سته په اذکارو کې سته که انسان اذکار په ژوندۍ کې ډیر کوي وظایف ډیر کوي هغه تاسو ته دوستانو زه د لیکل در کوم چې ان شاء الله هغه ټول عمر له ټینشن سره نسی مخ هغه د خوخي شي چې د زړه غواړي خو د لاسرسي نه ورته کیږي الله تعالی به د وظیفه او برکت سره لغش سره ملاو کی هغه د تورسیږي یا به داسې وکیس لغه څخه به زړه تور سي زړه به جنمات سي نفرت به جنوس هغه به خون نه ور کوي نو کله چې نشان ته د زړه یو شی وزړه کې خون نه ور کوي نو بیا دغه خاصم نه کوي نه په هغه پسې دیغ وي نو راځي دوستانو دا وظیفه درخم ډیره خوندوره ده اسانه وظیفه ده د ټینشن لپاره خو تر دې مخکې و هله در څخه کو ادا هغه دا کچیر زمو چینل ته نیو راغلی ضرور سبسکرایب کړئ له نورو مرګرو سره هم ضرور شریک کړئ دوستانو هغه دغه د کله تاسو اذکار کوئ په ژوندۍ کې پر موټر سپورې په موټر سایکل کې سپار شي باندې دکانداري کوي کاروبار کوي سپار کار اخته په ورځ کې کم از کم ته زر واره لا حول ولا قوه الا بالله دا توروا دا د غصې د کنټرول لپاره هم دي د ټینشن د ختمېدو لپاره هم دي کله چې د انسان ته قهر او غصه را لپاره دی پوسو چې جنگ جګړه د شکیږي هم دا تورې وای کله چې په ټینشن کې وي په ورځ کې خو ضرور زر واره وای ځکه په وخت کې کله چې تاسو د دیغه طرف ته ولاړ شي او ټینشن کې سي او بیا هغه شی در په یاد سي ستا دیغوي نو په غسر بیره د ست دغه ذکر شروع ک چې لا حول ولا قوه الا بالله ولا حول ولا قوه الا بالله دغه تور وایا د الله تعالی جل جلاله رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دغه تور په برکت سره به انسان زړه قرار او منسیږي د انسان هغه قهر او غصه دغه بم ختم سي او له انسان څخه هغه ټینشن هغه دیغت پر دماغ سره کم بوج ده هغه ټول به د دې وظیفه په برکت سره ولاړ سي دوستانو ډیر اسانه وظیفه ده ډیره خوندوره وظیفه ده لنن ز تاسو ته دا وایم تاسو عمل ور باندې وکي هغه کسان چې له دې مرض سره مخ دي الله تعالی به د دې وظیفه په برکت سره خلاص کی او موږ هم دعا وکړو چې الله تعالی دې هغه خلق له چې په ټینشن په مرض کې اخته دي الله تعالی دې په خپل فضل او کرم سره له دې مرض څخه وباسي